یو مشکل چې نن سبا ز هر یو کس کې ګورم تقریبا هغه دا دی چې یو کار شروع کی سر ته نه شرسولای یا یو کار شروع کول د پرې ډې زیات وخورکې سبب یو کم سبب او کم او دا پرونشناسي کېدې د پرکاسټینیشن وای چې دا یو قنیو مرز دی کته دا مرز لري نو جدي علاج وکه لیکن زه غوام تاسو ته طریقي وښمه چې څنګه په کم وخت کې ډیر شي د دنیا کې لاس سروړي دا درس د ډیر ولولې ډيري وای غو کار د دین ته ورسه ته زم پوي که چې څنګه بازي کسان دي چغوی په مغه سلیش ساتو کې ډیر کارونه کوي سولر پنځه کمپنیګان باندې فکر کوي مخکی وړي زرهاو کارمندان لري ما پیلېن ماس خام فکر کو چې څنګه یو انسان اسپیس ایکس تسلا نیورلینګ هم چرن سولر پنل جکوم کمپنی لري بورینګ سونه غړغړ کمپنیګان په شمول دي نو وسنه ټویټر مخکی وړي حتمن د دو دوی خلکو سره کرامات وبوي کنه کرامات یعنی عادي هده کوم میتډ خو وبوي چې دی کارونه مخکی وړي نو ما مطالعه کړل بلګید سو ایلیان ماسک هم داسې نور کوم کسان چې واقعیا د خپل ژوند نه کم وخت ډیر ګټه غسه دا د 2 متره دم پیدا کړل دو دو او هم چېن ان علی عبدل نور چې کوم په دې بخش کې اکسپرت کسان د پروډکټیویټی کې هغه هم د معلومات راټول کړل ما هغه ودی ت یو کار فقټ په دوه دوه دوله کولې شي یا نتیجې ته وګوري او یا وخت ورکی ما محمد اجافت خبره کوله چې هغه قران په شپک کالو کې هاف سکوپ لیکن بعض دند شپکا لکه هیڅ کوونه وخت ونیو نه بعض د چ حفظ کو زکه په مغه وخت کې هغه هم دعوت کو هم اوکسفورد یونیورسيټي کې ماسترري کولا کو هم سي پين کې درسونه ورکول هم په پا پنتون کې استادو بیا هم قران سره حفظ کو میتډ څه شو طریق څه شوه دغه دوه طریقې استفاده ک ان شاء الله تب ډې زیات کامیابی ځان باندې پوښت چې کوم طریقه ته مفيدا اول یا دویم مثال در کوم ته غوړې انګلیسي جبزتکی ته چې زه هر ورځ سل لغاته زده کومه د ته وی رېزالت بیس میتود چې ته یو رېزالت پسې ګټ نتیجی پسې ګرځي چې زه سل لغاته در ورځ زده کومه دا, دا ستانه نتیجه ده کله دې نه نه لغاته ذکرل ته قسم بخیمانه سبب نه بیا نتیجه نشور کول یعنی ډی موټیویټ شي ډی خوشاله پنی بلوز لغاته ذکرو ما حاصل ټارګټ کړی و بیا هم د سنپات کیږي یا ته زه سبا ته به زکم مسخین کې د وښور کول زما خام کې به زکم سار کې به که ته د س کارونه کې بیا د طریقه ته ځنه ور کوي ته دویم طریقه استفاده کا دویم طریقه شته ته ایا چې زه هر ورځ د ماخامت بجه یو سات انګلیسي ته ور کومه که ته انګلیسي مې زکه او کزانګا یو سات انګلیسي ولهم او یقین په خدايه وکړو چې کوم وخت دغه طریقې څخه استفاده کوزان بنفشار وروړي چې یو لغه د زکو سل د زکړل 200 زک لیکن تاسو وخت ورکو د توی ټایم باوند میتود یعنی وخت ورکړې انګلیسي ته مطمئن شې چې په انګلیسي زده کړئ او ما محمد اجازه ملس نور په ختن او کړه ولیک ته س یو حالت کې چلته نیس نه د کولش په ته بجی دي هغه ولې زکینم هیڅ هم نور نه کومه زکه ما زک دا وخت نیس ته ور کړی دي یا مې قران ته ور کړی یا مې یو یو اكس واي ډیزاین ته ور کړی دي ډیجیټل مارکیټینګ ته ور کړی دي یا مې می مینجمنت ته ور کړی پونتون درسونه ته ور کړی یا مې فامیل ته ور کړی کته وړ خپل اولادونه ته درس ور کوي ته هیڅ هر و ور کومه خام بر کوم پاتکی دنه وخت ته انتخاب کا او فکس امره وخت کې نور هیڅ هم کوم بان دی باندې کین نه ک دېته سفر باندې هم وې او یو سفر باندې هغه وخت اولادونو ته زنګ ووهه په مغف شپانه فکر وکړه دا میتود ما د ډیر کامیاب خلکو سره په شمول دي زاکر رایک دا میتود استفاده کوي محمد حجاب دا میتود استفاده کوي الیان ماس دا میتود استفاده کوي بلګیټس دا استفاده کوي علی عبدل دا استفاده کوي او زه په خپل هم کغه واره میو کار وکم نو زه تاسو ته وخور کوم نتيجه به څنګه جرم که ما خپله یو لغت پوهکې زکو او که زرمه ذکرل نو ته په ځان باندې پوښی چې په کوم سیستم باندې ته مخکې تللې شي ته په نتيجه باندې مختللې شي او که په وښ باندې مرکټ لشي چې هر یو د پیدا کو بیا مخکيلاتشه تا نه بلکه کارونه نیم پاتې ني هر کار بده تر رسیدلې او مخکي بزې یو بل طریقه زخپل کارو ما زګ زحم الحمدلله تقریبا سلور او ګنن مخکې وروم هم د سټوجرتون دي ما ورز ور کړې ده که ټول مختلف کارونه لري مثلا پونتول لري یا مثلا یو ځیک کار کې بل ځیک شخصي تجارت لري قران حفظ کوي نورز توور کا یک شنبه زدا کار کوم دو شنبه زدا کار کوم سه شنبه زدا کار کوم ما هم روز تقسیم کړی ورګانو په میسکي سه شنبه مثلا زمغه دی یقین د مکتبونو ورځ ده زه مغه ورځ مغه یقین میتونم کوم که نور هیڅم نه وي فقط په یقین باندې فکر کوم چې مارکیټینګ یې څنګه وکړو درسونه څنګه تاقو کوو نیوي شي هڅې ورو بیا چاڅرما مثلا بیرته قمر ده بیا شنبه دی یولر نه ده او بیا شنبه بیرته یخ شنبې بیرته بیا راځي د د افان انسټیټو جمی پروزه ما اکثر د ویډیوګان ریکارډینګ روزوی او شنبې یعنی زرو تفریح کوم یک شنبې به تفریح نکوم زم دعوت کوم نو هرڅ ته مروز ورکړی د خوبيبه سوي کته به مې اس کیو فکر تر ازي ته از ذکر ز یک شنبې ته کوم ځان سره ولیک کيده اخري میتډ د امام هدف دنه دوم متون تخت تشریکم لیکن زکی ان شاء الله کته یو شی نیلیکي نو ست مقصد داده چا ته نه بیت هر شی او صرف نظر شی لیکل دا ساده چې تا یو لیوان اس پین یو له ځنځیر د بكو واچو نو ډیر مهم دی چې تاسو را به یو کتاب چوي به موبایل سره به هر نظر تر راځي هر شی د فتن ځان سره نوټه کا ته به د ورځ ټوډو سولري به د هفتې ولري ته د میاشتو ولري او هر یو وخت انتخاب کا هر یو موزوته ان شاء الله کامیابي برته ټولوم دا فيديو یو میت داده چې تر نتیجه پسې وګورئ زه به د ورځ سلغات نه سیکځم دوی میت داده چې د ورځ یہ و ساتین لیست ور کوما چې سمر می ذکره مهمه ته مهم نداب او دا میتھډ ډیر کامیاب دی د دې میتھډ مثال درکو کس جيم تزیو باڈی جوړو مغه ګوډي بډی نه جوړیږي نو د دې په یاد مایوسه کیږي که اؤسوز هر روز جيم تنظیم مهمه باڈی جوړی کین جوړیږي بدون شک وخت زمان سره ته بډی جوړیږي نو دا میتھډ ډیر نتیجه ورکړي دا ته وګورئ تا او تکي میکار کوي او ما سين شاء الله مخکې لا تشه که دا ویډیو تاسو مفيد تام شي وي حتممن دوستانو فامیل سره شریک کا